ویلکم پروګرامرز که تاسو دې ویډیو ته را رسېدلی نو دا ستاسو لپاره ډېره د خوشحالۍ خبره ده چې تر اوسه پورې تاسو د پروګرامینګ ډېر زیات شیزونه زده کړل او کم بیسکس موسټلی یوز کېږي چې به پروګرامینګ کې هغه کانسپټس تاسو زده کړل. نو دلته کې به په دې ځای کې ستاسو لپاره د کوډینګ چیلنج دی، فرست چیلنج دی او دا به ټایم ټو ټایم مختلف چیلنجز راځي. دا د دې لپاره چې په دې باندې ستاسو کم کوډ لرنینګ چې دی هغه ډېر ښه کېږي او چې تاسو په خپل یو کار وکړئ نو د پریکټس سره هغه تاسو په ښه طریقه سره زده کوئ. نو اوس په دلته کې فرست چیلنج چې کوم دی د دې د سالو کولو کوشش وکړئ. څه کانسپټس چې موږ الریډي څه ډسکس کړل دا به په دې کې ټول هغه کانسپټس په یوز کېږي، د هغې نه علاوه پکې بل څه نه دي یوز شوي. نو دې سالو کولو کوشش وکړئ، ضروري نه چې دا تاسو پرفیکټ وکړئ، کلین وکړئ، ډېر افیشینټ کوډ ولیکئ. کوشش به وکړئ چې څومره ستاسو نه کېدو سالو کړئ. کوم ځای کې سټک شوئ خپل ذهن پې وجنګوئ، که څو نه وکړو ټیک ده، که تاسو پکې بیا وایئ خلک پوره یې نه کړو یا که تاسو کله پوره کړو د هغې نه پس بیا ګورئ چې زه څنګه کوم دا چیلنج. نو په خپله اول سالو کولو کوشش وکړئ، د هغې نه پس چې دی بیا زه به یې سالو کوم نو هغه هم تاسو کتی شئ چې زه یې څنګه سالو کوم. نو دا کوډ چې کوم دی څونه چیلنجز چې دي کوم ګیټ هب ریپوزیټري چې ده د هغې لینک په ستاسو سره الریډي هلته کې ټول کوډ به موجود وي د چیلنجز. نو دلته کې چیلنجز دا کوم ټکسټ چې دلته کې لیکلی شوی دی دا به تاسو دلته کې یو کوډینګ چیلنج 1.txt دی، خو دا به زه رینیم کوم کوډینګ چیلنجز به د دې فایل نوم شي. دې فایل نوم به کوډینګ چیلنجز او په دې کې به دا ټول اولنی کوډینګ چیلنج نمبر 1 دی. ټیک ده، دا چې 1 ختم شو په دې پسې څونه چیلنجز چې هغه ټول چیلنجز به په دې یو ټکسټ فایل کې موجود دي. نو تاسو د دې ځای نه هغه چیلنجز ریډ کولی هم شئ. نو ضروري نه چې تاسو ویډیو پاس کړئ او هغه وګورئ. نو اولنی چیلنج چې دی په دې کې دلته کې یو 2 سټوډنټس دي، د یو سټوډنټ نوم دی علي او د بل سټوډنټ نوم دی شان. ټیک ده، او د دې دواړو سټوډنټس چې دي د دو مارکس ریزلټ راغلی دی. ټیک شو، د ډیفرنٹ سبجیکټس مارکس دي. نو هغه ریزلټ ټوټل معلومول دي، دا هر یو کس سبجیکټ مارکس چې دي هغه دلته کې لیکلی شوي دي. تاسو به دا ډیټا یوز کوئ. د علي مارکس چې دي دا دي په انګلیش، اردو، پښتو، میتس، ساینس په هغې کې مارکس دا دي. ټیک شو، د هغې او بل چې دی شان، د شان مارکس چې دي که نه هغه هم په هر یو سبجیکټ کې دا دي. نو دې دپاره به تاسو چل وکئ کریټ ویریبلز، د دې لپاره به ویریبلز کریټ کړئ او دا مارکس چې دي د هر یو سبجیکټ مارکس د هر یو کس مارکس په سټور کړئ. لکه لیټ سپوز دلته کې به زه دې ته ولیکم، دلته کې به ورسره په چیلنج کې دا ولیکم، دا زما نه هیر شوي پکې. دلته کې به پکې زه ولیکم چې کریټ ویریبلز فار ایچ سبجیکټ مارکس. لکه اگزامپل به یې داسې شي چې لیټ سپوز علي انګلیش. ټیک شو، لکه د علي انګلیش مارکس یا که علي انګلیش مارکس تاسو داسې لیکل غواړئ داسې هم لیکل، لکه علي انګلیش مارکس یا صرف علي انګلیش. ټیک شو، نو په دې کې به چې دغه شانتې ویریبلز به جوړ کړئ، دا ټول نمبر به پکې سټور کړئ. د هغې نه پس به بیا یې چل وکړئ. اولنی ټاسک چې دی هغه دا دی چې کلکولیټ د ټوټل مارکس آف ایچ سټوډنټ اینډ سیو ان 2 ویریبلز. 2 ویریبل به واخلئ، یو به شي علي ټوټل مارکس او یو به شي چې شان ټوټل مارکس. په یو کې به د علي کم ټوټل سبجیکټ مارکس په 8 کې هغه پکې جمع کوئ، په دې بل کې د شان د ټوټل سبجیکټ مارکس په 8 کې هغه پکې جمع کوئ. دا به شي اولنی ټاسک. دویم ټاسک به صحیح السو فایند ایوریج مارکس آف ایچ سټوډنټ. د هر یو سټوډنټ چې دی لکه لیټ سپوز د دې چې څونه مارکس راغلو، 200 رالو، 300 رالو، د هغې ایوریج به معلوم کړئ. دغه شانتې او هغه به سټور کړئ علي ایوریج مارکس ویریبل کې. دغه شانتې د شان چې څونه ټوټل مارکس دي د هغې ایوریج به معلوم کړئ او هغه به سټور کړئ په دغه د شان کم مارکس چې دي د هغې په ویریبل کې. ټیک شوه، دوس د ایوریج معلومولو فارموله به الریډي تاسو له درځي، خو که ستاسو نه هېره شوي نو زه به یې ریمایند کړم تاسو ته چې د هغه ریوایز به کړم چې فارموله داسې دی چې څونه سبجیکټس دي د هغې ټولو مارکس په جمع کړي او ټوټل نمبر آف سبجیکټس چې څونه دي بیا یې په هغې ډیوایډ کړي. نو ټوټل 15 سبجیکټس بیا به په 5 باندې مایل ډیوایډ کړی. ټیک شوه، دا شو سیکنډ ټاسک. تھرډ ټاسک بیا دا دی چې یو بولین ویریبل به کریټ کړئ او د هغې نوم به از شان پاسټ. از شان پاسټ نوم له ما ځکه ورکړی موږ به ګورو ایوریج مارکس ته. لکه فرض کړئ یو سټوډنټ مارکس چې دي او په هغې کې به دا ریزلټ سټور کړئ شان ایوریج مارکس از ګریټر دین 45. مطلب که د شان کم ایوریج مارکس چې الریډي راغلي او موږ په دې ویریبل کې سټور کړي، دا به تاسو چیک کړئ چې دا مارکس چې دي که دا د 45 نه ګریټر وي نو دا چې دی که نه د هغې هغه ریزلټ چې څه راځي ټرو فالس کې به ویلیو راځي هغه به تاسو په دې ویریبل کې سټور کړئ. ټیک شوه، د دې نه پس به بیا بل کار داسې وکړئ چې کمپیر بوت سټوډنټس مارکس. د دواړو سټوډنټ مارکس چې کوم دي او هغه به تاسو کمپیر کړئ چې د مارکس ګریټر دي د ده نه. ټیک شوه، او هغه چې دي هغه به پرنټ کړئ، ډایرکټ به یې پرنټ کړئ، لکه داسې به یې پرنټ کړئ که نه
both marks, both total marks, both student total marks. ټوټل مارکس چې دا کم ټوټل مارکس د ځوانه لیټ سپوز 300 راغلو 200 راغلو نو ته بولی کې چې دا کم مارکس چې علي مارکس ګریټر دین شان مارکس او دا ریزلټ په ویریبل کې سٹور کول ته ضرورت نشته خو دا به ډایرکټ تاسو په کنسول کې پرینټ کړئ ټیک شو او بیا په 5 نمبر سټپ کې به داسې کار وکړئ سونه ویریبلز کې چې ویلو لکه مونږ ریزلټس راغلي لکه دا ریزلټ راغلی دی دا ریزلټ راغلی دی لکه دا ایوریج راغلی دا یو ریزلټ راغلی او دا ریزلټ تقریبا دا 15 ریزلټس نور دي نو هغه به هم تاسو په کنسول باندې پرینټ کړئ نو دا دی یو سیمپل ټاسک سالو کولو کوشش وکړئ تاسو ویډیو پاس کړئ او سالو کړئ چې که تاسو سالو نه کوم د هغې نه پس چې دی بیا به یې زه سالو کړم آل رایټ اوس به زه دغه ټاسک چې دی هغې سالو کولو کوشش به زه وکړم نو دلته کې به زه یو فایل جوړ کړم دا په دې سیکشن 1 کې چې دی یو فایل به زه جوړ کړم دې له به زه نوم ورکړم چې challenge1.js ټیک شو دا فرست چیلنج دی او که د دې تاسو د ریډینګ لپاره که تاسو دا فایل ریډ کوئ نو د هغه چیلنج چې کوم دی هغه به هم زه دلته کې پیسټ کړم او دا به زه کمنټ آوټ کړم لکه د کمنټ فایده دا اوس دا یو کوډ دی دا ما دلته کې ډسکرپشن ځان ته لیکلی چې دا د څه ریلیټډ دی نو هغه ما کمنټ کړو ټیک ده او دا فایل چې دی دا به زه دلته کې لینک کړم لینک کولو فایده به دا وشي چې دا قضه بیا ریډ کوم سکرپټ او سورس کې به ورله زه ورکړم د دې چې دی challenge1.js ټیک شوه دا دغې فایل نوم شو او زه به وګورم چې دا فایل به هم زه کلوز کړم دا فایل به هم زه کلوز کړم اوس به زما صرف دا یو فایل پکاري ټیک ده دا به زه دې سایډ ته کړم او دا به هم زه کلوز کړم او دا به هم کلوز کړم دا به زه دې سایډ ته کړم چې ما ته زما سپیس برابر شي اوس په دې کې خپل کوډ چې دی هغه ولیکو ټیک ده اوس که زه دلته کې اول چې کوم کنسول ډاټ لاګ کې زه هسې هیلو ولیکم نو وګورم چې دا دلته کار کوي که نه ټیک شو دا فایل د دې سره لینک شوی دی په دې بل زوړ فایل کې چې څه کوډ و دا به زه ټول کمنټ آوټ کړم چې دغه نه پکې ریزلټس نه راځي چې کنفیوز کیږو نه که نه هیلو نو مطلب دا چې دا فایل د دې سره لینک شوی دی ټیک ده اوس به موږ د خپل کوډ سالو کولو کوشش وکړو د ټول نه اولنی ټاسک څه دی دا څونه مارکس چې دي د دې ویریبل جوړول غواړي او دا مارکس په دې کې سټور کول دي ټیک ده نو زه به دلته کې هغه وکړم د دې لپاره به زه کار وکړم دا وینډو به زه سپلیټ کړم په دې کې به یو کې به زه دلته کوډ لیکم دې یو سایډ ته به ما ته څه چیلنجز چې دي هغه دي ټیک شوه نو زه به اول واخلم چې علي انګلیش دا به شي کانسټ علي انګلیش is equal to 90 marks ټیک شوه دغه شان به زه والم کانسټ علي اردو کې چې د مارکس راغلي دا دي 60 مارکس ټیک شوه اوس دغه شان زه ټول یو لیست هم جوړولی شم ټیک ده خو دلته کې به زه یو اضافه وکړم که زه دلته کې دا پیج ریفرش کړم نو څه مسله پکې نشته ټیک ده که زه وغواړم زه په یو لاین کې دا ټول ویریبل هم کریټ کولی شم مطلب داسې چې زه وایم چې کانسټ ټیک شو دغه شان دکې کانسټ مې ولیکو علي انګلیش یو ویریبل شو هغې له مې ویلیو ورکړه که ویلیو نه ورکوم ټمپرري امټي هغه بیا لیټ ټیک شو نو هغه شان هم کولی شم ټیک ده بیا مې کامه وکړه بل مارکس مې ولیکل بیا به زه کامه وکړم بل مارکس چې دي په دې سیم لاین کې هم لیکلی شم نیو لاین کې هم لیکلی شو بیا پشتو ده علي پشتو از ایکول ټو د مارکس پشتو کې دي 85 بیا به شي چې علي میتس is equal to 30 او بیا دی علي ساينس is equal to 70 نو 90 60 85 30 70 60 85 30 70 ټیک شو دا شو د یو کس مارکس په دی ویریبل کې ما سٹور کړل دغه شان دي چې دی دلته کې به زه دا نور ویریبل کې هم دا مارکس چې دي دا به سٹور کړم زه به اوس ولیکم چې شان انګلیش او که زه دی د خپل ټایم بچت کول لپاره داسې کار وکړم دا کاپي کړم او پیسټ کړم او دا ټول زه په جمع رینیم کړم ټیک شوه داسې چې شان انګلیش مارکس ټیک ده نو اوس د ده د انګلیش مارکس چې دي دا دي 70 د ده د اردو مارکس چې دي دا دي 40 دا دي 35
او دا دی 20 او دا دی 20 ټیک شو. نو دا څونه مارکس یو ټوټل ما سټور کړل په دې دغه کې او دلته کې به په لاست کې به زه د سیمیکولون وکم ټیک شو. دا شو ټوټل مارکس. اوس ما ځان سره ویلیو سټور کړئ. اوس دلته کې اولنی کار چې کول غواړي هغه دی کلکولیټ د ټوټل مارکس اف ایچ سټوډنټ اینډ سیو اټ انټو ټو ویریبلز. یو دا ویریبل دی په دې کې به زه د یو کس مارکس سټور کړم کانسټ او که زه دې ته ولیکم چې علي ټوټل مارکس از ایکول ټو او د دا کم مارکس چې دی دا زه ایډ کم. د هغې د ایډ کولو لپاره به زه داسې کار وکړم چې دا به زه اوس ایډ کوم لکه علي انګلیش پلس علي اردو پلس علي میتس پلس علي پشتو انګلیش اردو پشتو میتس ساينس انګلیش اردو پشتو میتس او ساينس علي ساينس ټیک شو. نو دا ما د ټوټل مارکس ایډ کړل هغه په دې ویریبل کې سټور شول ټیک ده. دغه شانتي زه د دې بل کس مارکس چې دي شان دا شان ټوټل مارکس به هم زه راواخلم او د ټوټل مارکس به هم زه ایډ کم کانسټ از ایکوال ټو شان انګلیش پلس شان اردو پلس شان پشتو پلس شان میتس پلس شان ساينس 1 2 3 4 5 د 5 سبجیکټس ما سری هغه هم ما ایډ کړل ټیک ده. اوس بل ټاسک پسې سره سیکنډ ټاسک چې دی هغه ایوریج معلومول دي. نو ایوریج دا چې دې ټولو مارکس په 8 کو او بیا به په 5 ډیوایډ کو. نو زه چې اوس د فرض کا ایوریج معلوموم اول به د علي ایوریج مارکس معلوم کم. نو لکه به زه یو بل ویریبل واخلم کانسټ علي ایوریج مارکس از ایکوال ټو که زه وغواړم زه به اوس داسې کوم چې علي انګلیش لکه علي انګلیش پلس علي اردو پلس علي پشتو ټیک ده. دغه شاندار څونه مارکس دي هغه ټول زه ایډ کم او بیا په لاست کې ویم چې ډیوایډ بای 5. نو په دې باندې به دغه طریقه هم صحیح ده بالکل که تاسو داسې کړی بالکل صحیح ده. خو که داسې دلته کې خیال وکړئ نو دا مارکس چې دا الریډي یو پیر ایډ شوي دي. مطلب که زه دلته کې یو پیر ایډ شوي دي او دا زه دلته کې دوباره لیکم ټیک شوه. نو په کوډینګ کې به یو ښه پریکټس دا چې ډونټ ریپیټ یور سیلف د ریپیټ کولو ضرورت نشته. که دا کار یو پیره شوی دی نو زه دوباره ولې وکړم خو زه هغه هم یوز کولی شم لکه زه راواخلم چې علي ټوټل مارکس او ډیوایډ بای 5 ټیک شوه. نو دا به څه چل وکړي د ټوټل مارکس ریزلټ په دلته کلکولیټ شوی هغه به راواخلي په 5 په ډیوایډ کې د ایوریج به راشي. دغه شان که زه بل دغه غواړم کانسټ د دې بل شان ایوریج مارکس کلکولیټ کول غواړم نو شان ایوریج مارکس از ایکوال ټو او که زه دا دلته کې به راواخلم چې شان ټوټل مارکس ډیوایډ بای 5 نو دلته کې د ایوریج به راشي. اوس دلته کې ما داسې یو کانسټ لیکلی ټیک شوه. دا ټول کار چې دی ما وکړو د دې سره ټاسک نمبر 2 هم کمپلیټ شو. اوس دی ټاسک نمبر 3 کې سو کریټ بولین ویریبلز از شان پاست. یو ویریبل به زه واخلم د ټولو اول کانسټ ټیک شو از شان پاست او په دې کې سټور کول څه غواړي and store result of statement Shan average marks is greater than 45. نو Shan average marks is greater than 45. د دې چې څه ریزلټ راشي هغه زه په دې کې سټور کوم ټیک شو. بیا بل څه کار کول دي کمپیر بات سټوډنټ مارکس د دوانو سټوډنټ مارکس ټوټل مارکس چې هغه کمپیر کول غواړي او سټور اټ ان ډو ناٹ سټور اټ انټو ویریبل اینڈ پرنٹ اټ ډایرکټلی کنسول. دا به زه ډایرکټ کنسول ته پرنٹ کوم د دوانو سټوډنټ مارکس نو زه به شي کنسول او پرنٹ کول څه غواړي کمپیر بات سټوډنټ مارکس بوت سټوډنټ مارکس چې زه کمپیر کوم نو زه به دې کمپیر کوم چې علي total marks is greater than Shan total marks چې دې ریزلټ موږ په کنسول سره راکړي. اوس دی چې علي ټوټل مارکس از ګریټر دین شان ټوټل مارکس ټیک شو. دا ریزلټ راک اوس دلته کې لاست کم کار چې په دې کې پاتې دی هغه دا چې پرنٹ آل ریزلټس ټو کنسول. دا ټول چې دا اوس کنسول ته پرنٹ کول غواړي ټیک ده. نو زه اوس په کنسول باندې پرنٹ کوم د ټولو اول به زه ولیکم چې
علي ټوټل مارکس ټیک شو او کامه به وکم علي سره بل لیکي علي ټوټل مارکس هم پرنټ کم ټیک شو نو لیکي علي ټوټل مارکس رالو 335 دغه شان که زه پرنټ کم بیا د شان ټوټل مارکس اس شان ټوټل مارکس ټیک شو او دلته کې سره زه دا دغه هم پرنټ کم شان ټوټل مارکس ټیک شو دا پرنټ شو دا علي ټوټل مارکس رالو دا شان ټوټل مارکس رالو دا اوس دلته کې ما هغه خبره چې ورته کړو چې علي مارکس از ګریټر دین شان نو دا ټرو ده ځکه ټرو ده چې 335 مارکس دی او 195 د مارکس د سیواج نو ریزلټ هغه راغی بیا به موږ ایوریج کړو نو زه به اوس ایوریج پرنټ کم دلته کې چې دلته کې زه پرنټ کم چې اوس دا شان علي ایوریج او د ایوریج چې مارکس چې کم دی هغه دی علي ایوریج مارکس کې سٹور شوی دی نو دغه به راشي دلته کې د علي ایوریج چې دی 67 دی دلته کې بس زه پرنټ کم د شان ټیک شو دلته کې به زه ولیکم چې شان نو دلته کې د شان ایوریج هم راغلو 39 بیا موږ بل دلته کې کار دا کړو اس شان پاست دا ویلیو چې دا به هم لاګین کو ټیک شو لاګین ټیک شو کنسول ته به لاګ کو او دلته به شان پاست ټیک شو دلته کې موږ ته وایي چې ټرو یا فالس چې دی پاس شوی دی یا نه دی پاس شوی نو هغه ټول ویلیوز موږ دلته کې پرنټ هم کړل شان پاس دا فالس ولې چې د ایوریج چې 39 راځي او موږ وی کمپیر کړه 45 سره کله د ریزلټ د 45 نه ایوریج سی واو نو دی به اله پاسه ټیک شو نو دا و اولنې چیلنج کوډینګ چیلنج چې لکشن دی وسو کارونه پکې خو دا چې دا کم کانسپټس چې موږ وې نو هغه ټول په دې چیلنج کې پریکټیکلی هم وشو